څوک خفه او څوک راضي له ګلابونو څوک خفه او څوک راضي له ګلابونو خدای لرې کړي ازغي له ګلابونو ګویایي چې څوک په هر یو مکان کا بې دلیله غولوي تش خپل هوس او ما ویل که شیشه کې چېرته درز دی فصل صاحب ما ویل که شیشه کې چېرته درز دی ستا د زلفو تار په آینه پروت او ستاسو هغه زوړ کلي ته تللی وم صادق صاحب ستاسو هغه زوړ کلي ته تللی وم اوس یې هم تعویض په دروازه او په زړونو کې د لارې جوړې کړي دي زموږ په زړونو کې د لارې جوړې کړي دي زموږ له کوم ځایه د دا ناز و ادا راوړې ده که خدای مو کرا کړه او کېناستو خبرو ته نو که خدای مو کرا کړه او کېناستو خبرو ته نو ورته به وایم خریداره دا دې څه کړي دي سوځم په انګار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه وایي په لار مې وچ نشو باڼه تر کوره په لار مې وچ نشو باڼه تر کوره ته یادېدې راته د زړه تر کوره او څومره په نه زړه درنه راغلمه نن ډاکټر صاحب څومره په نه زړه درنه راغلمه نن ځان مې په ځان پسې راښکه تر کوره سلامونه نیکې هیلې احترامات د تسل ټي وي ټولو لیدونکو ته رب تعالی دې وکړه چې ټول برک روغ یاستی راټول شوي یو شپېنی بنډار دی ملګري دي انشاءالله چې د دوی نه به د دوی انتخابونه ورو خبرې نه اوږدو راګرځو ډایرکټ شعر ته او شعر به هم د ښاغلي نصیر احمد صادق صاحب نه ورو صادق صاحب مهرباني څوک خفه او څوک راضي له ګلابونو څوک خفه او څوک راضي له ګلابونو خدای لرې کړي ازغي له ګلابونو او غټې سترګې نری پوزه دنګه ونه غټې سترګې نری پوزه دنګه ونه همې سره دي ننګي له ګلابونو ډېره مننه چې غټې سترګې نری پوزه دنګه ونه همې سره دي ننګي له ګلابونو او که هر څه دي خو یو څه دي دې ته ګوره که هر څه دي خو یو څه دي دې ته ګوره چې شروع د عاشقي له ګلابونو او یو سپین نه دي غنم رنګو ته هم ګورو یو سپین نه دي غنم رنګو ته هم ګورو د چا خوښ وي کشمالي له ګلابونو او ورکولې بل یو چاته فایده نه کړي زیار صاحب ورکولې بل یو چاته فایده نه کړي صادق ځکه ځان ساتي له ګلابونو ډېر صادق صاحب ډېر زبردست یم تنګ په ژوندانه له خاموشۍ نه یم تنګ په ژوندانه له خاموشۍ نه یوه ورځ به مې چوي زړه له خاموشۍ نه او زه مینو ما ویلی درته نه شو زه مینو ما ویلی درته نه شو رقیب ډېر خوشحالېده له خاموشۍ نه او چې په زړه دې وي په خوله نور هغه وایه چې په زړه دې وي په خوله نور هغه وایه څه ګټلي دی واله له خاموشۍ نه او نن صادق راته رستۍ کې داسې وویل نن صادق راته رستۍ کې داسې وویل په ما وبشي یو څه له خاموشۍ نه نړۍ مننه دې مینه غزل دی وایي چې ویږي ډېر رقیبان خپلو کې بس ویږي ډېر رقیبان خپلو کې بس ودی نشي زمونږ تر منځه کړاوس او ګویایي چې څوک په هر یو مکان کا ګویایي چې څوک په هر یو مکان کا بې دلیله غولوي تش خپل هوس ګویایي چې څوک په هر یو مکان کا بې دلیله غولوي تش خپل هوس د لولۍ په شان راټول ترې لوفران وي چې د ښځې په شان ځان جوړ کړي کوم کس او ګوتمنډي مې په جهان کې چاته وکړم ګوتمنډي مې په جهان کې چاته وکړم ټول جهان راته جوړ شوی سم کفس او د چا مخته هجوه مکړه د خوارانو د چا مخته هجوه مکړه د خوارانو ته هزالو بال ګټې د دغه کس او غمزه نه وه ما ته سم د ټوپک ډش شو غمزه نه وه ما ته سم د ټوپک ډش شو او رانه یو دی وړو زړګی په یوه ټس غمزه نه وه
ما ته سم د ټوپک ډس شو رانه یو دی وړو زړګی په یوه ټس او ستا په عشق چې کشاله زیار برکت شوم ستا په عشق چې کشاله زیار برکت شوم په لمانځه اکثر ودرېږم بیا اودس مننه وایي ستا په عشق چې کشاله زیار برکت شوم په لمانځه اکثر ودرېږم بیا اودس ډېر ښکلی غزل زه داسې دی تسل صاحب چې یاد دی ورسره په توره شپه پروت و یاد دی ورسره په توره شپه پروت و غلی و خاموش و خفا پروت و او ما ویل که شیشه کې چېرته درز دی تسل صاحب ما ویل که شیشه کې چېرته درز دی ستا د زلفو تار په آینه پروت و او ستاسو هغه زوړ کلي ته تللی وم صادق صاحب ستاسو هغه زوړ کلي ته تللی وم اوس یې هم تعویض په دروازه او سترګې مې له سپینو اوښکو ډکې وې د مینې د منه ډاکټر صاحب چې سترګې مې له سپینو اوښکو ډکې وې زړه کې مې ارمان څه عجیبه پروت او چا باندې د چا د مینې اور بلو چا باندې د چا د مینې اور بلو څوک لکه لوګی په سره لمبه پروت او ځکه مې ستا مخ له ګوتې دروړې چې شوخی بخښنه غواړم چې ځکه مې ستا مخ له ګوتې دروړې چې یاره په غومبورې د باڼه پروت د مینې د مننه تسله چې ځکه مې ستا مخ له ګوتې دروړې چې یاره په غومبورې د باڼه پروت او څه د غم شریک به درته ووایم مرګ ته انتظار په ژوندانه پروت غم شریک صاحب غزل څه داسې دی چې د زلفو خوشبویي دې نن هوا راوړې ده د سترګو صفتونو دی دنیا راوړې ده او دا ستا رنځور وجود له مې بیا سا راوړې ده د اوښکو په امیل کې مې مسکا راوړې ده او په زړونو کې د لارې جوړې کړي دي زموږ له کوم ځایه د دا ناز و ادا راوړې ده او ورځ ښه وه څه ناڅه مزدوري وشوه شکر دی ته جګ شه نن مې بیا درته دوا راوړې ده او د ژوند د تېرولو یوه بله موقع ډېره زیاته مننه د ژوند د تېرولو یوه بله موقع خاونده له خونکارو مې پناه راوړې ده او له اوښکو نه مې سترګې ستا د لاسه ډکې دي په زړه کې مې بیا هم درته دعا راوړې ده او غمونه به خدای لرې کړي له مونږه ابدي تسله چې د غېږه کې رڼا راوړې ده ډېره زیاته مننه مرګ چې د نوي دوکانداره دا دې څه کړي دي د معدنیاتو په سر یاره دا دې څه کړي دي او هر خواته شور دی او غوغا د هنګامه خوره ده هر چېرته غږ دی څوکیداره دا دې څه کړي دي او که خدای مو کرا کړه او کېناستو خبرو ته نو ورته به وایم خریداره دا دې څه کړي دي او څوک به دې نه پېژني څوک خو زه دې ښه پېژنم څومره ساده ښکاري هوښیاره دا دې څه کړي دي او ای د خوږ نبي د ښکلي دین وارثه مولا د خدای د حکم تابعداره دا دې څه کړي دي او ستانه خو ډېر امیدونه و په زړه کې د قام قام سره قام په سر واګداره دا دې څه کړي دي او فضا دې ورکه کړه د ځان سره په ورکو لارو د فضا ورکه انتظاره دا دې څه کړي دي ډاکټر صاحب فرمایي ترانوم کړو خو صادق صاحب هغه یو څو بیته ما ته یاد کړه وخته شاخ ته وایم
ډاکټر صاحب له ترنم بلنه به دې بیتونو ورکوو چې زما به ختم دا خفګان نشي ستا څه فکر دی زما به ختم دا خفګان نشي ستا څه فکر دی پوره د زړه به مې ارمان نشي ستا څه فکر دی او چې ته ما غواړې هر لمانځه کې او زه تا غواړم کاري صاحب چې ته ما غواړې هر لمانځه کې او زه تا غواړم خدای به مونږ مهربان نشي ستا څه فکر دی او هغه شین سترګې لیونی هغه د پورې کلي هغه شین سترګې لیونی هغه د پورې کلي هغه شین سترګې لیونی هغه د پورې کلي هغه به ما باندې تاوان نشي ستا څه فکر د مینې مننه چې هغه شین سترګې لیونی هغه د پورې کلي هغه به ما باندې تاوان نشي ستا څه فکر دی سوزم په انګار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه سوزم په انګار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه زار دې د اقرار د بې لوظۍ نشم زار دې د اقرار د بې لوظۍ نشم وکړي چې انکار د لرې لرې نه سوزم په انګار د لرې لرې نه سوزم په انګار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه تیر می شو نظر ورته نږدې نږدې تیر می شو نظر ورته نږدې نږدې او می کړو دیدار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه او می کړو دیدار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه ډېر ښه ډاکټر صاحب ناز کوي نخرې مستاده کوي ناز کوي نخرې مستاده کوي اخلی می ازار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه اخلی می ازار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه ستورو کتل ماته ملارې ته ستورو کتل ماته ملارې ته ستا په انتظار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه ستا په انتظار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه باغ ته د امید سحر رانغلو باغ ته د امید سحر رانغلو تیر شلو بهار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه سوزم په انګار د لرې لرې نه
خاندي راته یار د لرې لرې نه خاندي راته یار د لرې لرې نه ډېره مننه ډېر ښه ډاکټر صاحب محترم ډېر کور ودان واقع خالي کړی